توخه ونه کو ناسا پر اخکاره شو را باندې خنداش نه وزړه می خور شو دی وزړه راټینګ کا زر می دیوال ونی و دی راته وی ولی ولی ما وی غرزه گمرا شو سیدانی کرا راټینګ کا پټرول دا نظم دا پټرول دی مخ کی مودا کی شاٹ شو نو پاغه یو نظم و چی راغلی ار سړی ته د پټرول مسلې وی او د چا سره بوتل وی او د چا سره ټاپ کی وی راغلی ار سړی ته د پټرول مسلې وی او د چا سره بوتل وی د چا سره ټاپ کی وی چې څومره شو ارزان نو دومره ګران میلاوی دل با تمام ورځ خلق په پمپونو ګرځې دل با تپوس د چانه نه و چې چا څنګه خرڅول با او چې چا به څوک د کم طرف او څنګه لاله ول با نو ټول خلق پر روزګار او خمه مصروف ورځ شپې وي ته چا سره بوتل وي او د چا سره ټاپ کې وي پمپونو کې قطار باندې نمبر ته به ولاړو خولې به تی بيدې د سورنور ته به ولاړو سوکل ته څوک بدل تک بار چرته ولاړو ګنټې به اکړې تیر یو لیټر ته به ولاړو درس دروز به پکې جوړ شو دا جګړې وي خیمې وي او د چا سره بوتل وي او د چا سره ټاپ کې وي پټرول له ورستون شو یو ځلې مازیګر کې پنځات یا کسانو رانه وړاندې په نمبر کې ما ویګینې ولاړ یم د نادرا په دفتر کې بلا ګنټې مې تیرې کړې په دغه شور او شر کې چې کور ته کله رالم په کم نخ بجې وي او د چا سره بوتلې وي د چا سره ټپ کې وي خلکو په قطار کې یو بلو خو لږ وروسته شه یو کس بل له سر په بوتل وو خو لږ وروسته شه شیخ یوې چوکرۍ په سنګل وو خو لږ وروسته شه او غلې شانتروی په چلو خو لږ وروسته شه چې بالکل جنگولې پاغه پورې اوږې وي او د چا سره بوتلې وي د چا سره ټپ کې وي ولاړو په قطار کې یو سړی ته مې نظر وو د ګیرې نه توکړې تور څادر به یې اکثر وو واړه به یې سکونډل او ښه په شره برابر وو زه نوم نه اخلم خو خلک وایي چې دا به سمندر وو نو که چا له تکلیف انګاره دله خو مزې وي او د چا سره بوتلې وي او د چا سره ټپ کې وي شاعر منم سړی د کار ښکاري د پښتو ژبې خدمتګار ښکاري که ټولو خلکو ته دا پاس اسمان شي خو خپلې ښځې ته وزګار ښکاري او بله قطه ده چې یا زاري ده یو نه بل ته لګي او څه بیماري ده یو نه بل ته لګي خیال پردي وي ترس خوم پردي وي او شاعري ده یو نه بل ته لګي